لرو چې موږ دلته مچمچۍ په هلمند کې ډېره ښه نتیجه ورکوي، تقریبا دوه فصله موږ دوی اصل اخلو. خو موږ یو غوښتنه دا لرو چې موږ کوم وخت کې په مني کې موږ دا مچمچۍ وړو پاکستان ته وړو، نو موږ سره ډېره خرچه باندې راځي. شلته بیر ته موږ بیر نه راځو، تقریبا د ګرد افغانستان مچۍ هلته ځي. د مالداري ریاست دفاع چې موږ سره دا همکاري وشي چې دغه د بیر نالان د دې وروسته په آینده کې په هلمند ولایت کې په ګلدانوی کې وکړي، په چروی باندې وکړي. موږ ته چا هم خاص د آینده لپاره ګټه ده، هغه زموږ لپاره چې د بیر ناران دي، بیر ناران موږ ته پیدمن کې شته وسی، نو هغه خزان کې ژمن سره کال میوه ورکي، اصل ورکي. موږ بازار نه لرو، دکانداران به دکانداران باندې موږ ګرځو، پرچون ډول باندې مثال دکانداران موږ سره د دواخانه والای موږ ساخلي. مشکل په دغه ځای کې دی چې مارکیټ موږ نه لرو، چې موږ ته دولت مارکیټ یو ځای راوښي چې مارکیټ موږ جوړ کړو. نور موږ دیسه اضافه غوښتنه نه لرو چې د موږ سره کومک وکړي یا بل شي. خو دغه موږ سره کومک چې موږ ته مارکیټ موږ کرا کې، موږ د مچۍ لپاره یو مارکیټ ولرو چې موږ ته د نور ولایتو سره، د کابل سره، د نور ولایتو سره موږ ته تجاران راشي او د موږ اصل معنا دوی رسره نیسي. د دې خواري ډېره کمه خواري ده، عواید ډېر زیات په لاس راوړي. دغه په اول یو چین معنی چې اوس موږ د اصل کشي کوو، تقریبا دوه ټنه 200 کیلو ته موږ تقریبا ځان رسوو. د دې اصل نوې ټن یوازې موږ په دوه ډېر پر موبایل موږ کولای شو. نوې ټن ته موږ یوازې په ودېر شپږ فصل کې په یو فصل کې په دایو سیزن کې ارسونه تولید چې موږ وکړو زمر سفارزان دغه تر لاسه وځي، ځکه چې موږ د ټول المنجان شې مثال خران کمزوري خلک دي، به سرمایه خلک دي، اقتصاد کمزوري دي، نو دا اصل خو حکومت به شي دي، شش شي دي، کیفیت لرونکي شي دي، دا خلک اصل چنه نه رانی سي عوام خلک، او حکومت بازار نه لري چې موږ د اصل بازار خلاص کړي، او موږ تر دې لا نورم زیار وباسو په دې کار کې، او دا یو غټه لاسته راوړنه چې موږ په المنجان کې لرو. د دې مو چې روزنګ او پالنګ چې دا ډیره سپیدمن کې ډیره اسانه ده، په شته طریقه باندې کیږي، ځکه چې من د المان هوا به هوا او دغه ډیره مسایل د مثال د مچمچۍ د زیاتوالي لپاره ډیره اهمه ده. تر پاکستان او تر نور ولایتو یا مثلا په افغانستان کې تر جلال آباد او تر ننګرهار او تر کونړ او تر ولایتو دلته په المان کې دغه شسې مې د مچمچۍ د روزین لپاره دا د یوې مش په جریان کې چې د روان میاشتې ان شاء الله د موږ څه څنګه خبره تقریبا بس څنګه خبره شي، ځکه چې د شچوچ کې د دې غسل وکړي ورسته بیا مچمچۍ بچې کې بچې په چوچ باندې بدلیږي، بیا تورط زیات کوي، مقصد بیا څه څنګه خبره سو کېږي معنی په بچېږي. دلته په مجموع کې وسته د پسرلي اصل چي دي، د پسرلي اصل خود ته مختلف وخت ګلانسته، خو اکثریت ګلې چې دي دغه د پړډي مړ پټور ته یا د امریکایي ولا شو ته وایي دغه نن سبا ش اصل لري، مقصد مچمچۍ شکر په کې تر دې ورسته یا میاش ورسته بیا ګل نه نو بیا د سرطان په میاشت کې د ریحان او ګل او افتافرس یا ګل رزګندان دغه دواړه کوم شاسې استفاده په پوتنو کې کوي په شار کې نسته غشي. دا کوم د پاکستان څخه راوړی دی، ایران سره راوړنه هغه تقلب ولا شي یاد یا مستګرانته مې ځغاسته د خپل ایران سره چې د خپل افغانستان سره دغه یو لاس راوړنه ده نه.